Da, واتلاوال پاوز د لوی دریستیز مراسیال پکتیا ډنډی پټان ته په اجل سفر ولاړ. افغان ځواکونو ته د پاکستان د هر ډول تیری په وړاندې د کلک ځواب ورکولو امر وشو. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د ملي دفاع وزارت رهبري د هدایت پر اساس د هیواد د واتلاوال پاوز د لوی دریستیز مراسیال مالی خان صدیق د وضعیت ارزونې په موخه د پکتیا ولایت ډنډی پټان ولسوالۍ ته ولاړ او هلته یې په فرضي کرښه کې د ملي اسلامي اردو منصوبینو د پوستو څخه لیدنه وکړه. پاکستاني لوري ته د ملي اسلامي اردو ځواکونو له لوري د جدي خبرداري او بیړني ضرب الاجل د ټاکلو له امله اوسمهال په سیمو کې د خطې کمی شوي دی. د وسلوالو ځواکونو د لوی دریسیز مراسیال یرغلګرو ته د خبرداري په پیغام کې وویل: موږ د جګړې طرفدار نه یو. که زموږ د خاورې په یو کونج کې کوم فایر وشي، نو زموږ تجربه لرونکي ځواکونه بې پروا نه دي او په عاجله توګه به هغوی ته ځواب ورکوي. لوی دریسي سرتیرو ته د ملایکو مجاهد لیکلی پیغام واورو چې دوی ته پکې مهم امرونه شوي وو. افغان ځواکونو ته د پاکستان د هر ډول تیری په وړاندې د کلک ځواب ورکولو امر وشو. د پاکستان د بربندو تیریو په وړاندې بالاخره د افغان حکومت د صبر کاسه هم ډکه شوه او افغان امنیتي ځواکونو ته یې امر وکړ چې د پاکستان هر تیری ته کلک ځواب ووایي. ملا یعقوب مجاهد ځواکونو ته دا امر ورکړ چې د پاکستان د هر ډول لاسوهنې او له ډیورنډ کرښې دې خواته د پاکستاني پوځیانو د حملو په وړاندې له ټول ځواک کار اخیستلو ته چمتو اوسي. دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد افغان ځواکونو ته یاد امر داسې مهال کوي چې وړمه ورځ پاکستاني الوتکو د خوست او پکتیکا په ولایتونو کې پر ملکي خلکو هوایي بریدونه وکړل او ملکي وګړي شهیدان کړل. ملا یعقوب مجاهد په هماغه ورځ افغان ځواکونو ته د بیل مثل ځواب ورکولو امر وکړ چې د پاکستاني پوځ پوستې په سپکو او درنو وسلو ویشتې او لسو پاکستاني پوځیانو ته یې پکې مرګ ژوبله واړوله.